نیوز پری چینل دونکو سلام ستړي مشي پام وکړې د نن ورځ لاندو مهمو خبرونو ته د افغان سولې په تړاو سرګیلا رو پاکستان ته په دوه ورځنی سفر تللی دی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د افغان سولې په اړه د خبرو لپاره پاکستان ته تللی دی. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې سرګیلا رو په دوه ورځنی سفر اسلام آباد ته رسیدلی دی او د سفر ستره موخه یې هم پر افغان سوله له پاکستاني چارواکو سره خبرې کول دي. لاروبا له پاکستان وغواړي چې په رښتینې توګه له افغان سولې سره همکاري وکړي او په دې توګه دلته روانه خو نړۍ جګړه پای ته ورسوي. هغه تر دې وړاندې هند ته تللی و او له هندي چارواکو سره یې پر افغان سوله خبرې کړې وې. سرګیلا رو ټینګار کړی و چې د افغانستان د سولې په مسله کې د سیمې د هیوادونو رول مهم دی او دلته ثبات د ټولو اړخونو په ګټه دی. تیر کال هیراته د 40 میلیونه ډالرو په ارزښت طبي بوټي بهر صادر شوي. په هرات کې د سوداګرۍ او پانګونې د خونې مسؤلان وایي تیر کال دې ولایت د 40 میلیونه ډالرو په ارزښت طبي بوټي بهر ته صادر شوي دي. د دوی په وینا په دغو بوټو کې ډیره برخه یې زیره او کرابیا وه. افغانستان ډول ډول طبي بوټي لري او هند د افغانستان د طبي بوټو یو مهم واردونکی هیواد دی. طالبانو د کندهار ولایت پر هوایي ډګر توغندي توغولی دي. د یادې ډلې ویان زبیع الله مجاهد ویلي چې طالبانو نن سهار پر کندهار هوایي ډګر توغندي برید کړی دی. دغه په خبره ملګرو یې پر کندهار هوایي ډګر توغندي توغولی دي او په پایله کې مقابل لوري ته ګڼ زنی او ملي زنونه اوښتي دي. د کندهار ولایت ځایي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. روسیه وایي افغانستان کې امنیتي وضعیت د خرابۍ پر لور دی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګیلا رو ویلي چې د افغانستان وضعیت د خرابۍ پر لور روان دی. هغه زیاته کړې چې دوی په دغه هیواد کې د تاوتریخوالي پر زیاتېدو اندېښمن دي. نوموړی په اسلام آباد کې له خپل پاکستاني سیال سره یوې خبري ناستې ته په خبرو کې ویلي چې په افغانستان کې د جګړې ډګر په ګرمېدو دی او دوی د وضعیت اندېښمن کړي دي. د کونړ نرنګ ولسوالۍ کې د میرزمان خان کورنۍ له خوا ښوونځی جوړیږي. د کونړ نرنګ ولسوالۍ کې د میرزمان خان کورنۍ له خوا په شخصي ځمکه او شخصي لګښت د نجونو د ښوونځي لپاره ودانۍ جوړیږي. او د پکتیا ولایت چارواکي وایي چې وسلوالو طالبانو په دغه ولایت کې د یوه واده پر مراسمو حمله کړې او د زوم پلار یې وژلی دی. د پکتیا د امنیې قمندانۍ ویاند محمد لال امیری ازادي راډیو ته وویل وسلوالو طالبانو تېره شپه د دې ولایت د احمد اباد ولسوالۍ په مچلغو سیمه کې د یوه قومي مشر په کور هغه مهال برید وکړ چې د واده مراسم پکې روان وه. صحیح چارواکي وایي د برید پر مهال د زوم پلار چې قومي مشر و وژل شوی او درې تنه نور مېلمانه یې ټپیان شوي دي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.